یو معلوماتي دوره موږ رینج کړی ده. هغه مو تفریحي دوره اول پړاو دغه دی چې ژوبه ټچ کوو. په ژوب کې به دغه سلیزه او څه نور داسې تفریحي علاقې ځایونه ګورو. له دا بعد به بیا دا پړاو چې کوم دی پرمخ باندې دوام لري. دوام به بیا تر کوټې پورې بیا زیارت له زیارت ځاخل ولای لولای یونیورسټۍ مو هم په ذهن کې ده. لولای یونیورسټۍ ځاخه به دا پړاو بیا انشاءالله دوام رسوي. راسو اول د نظارې خوند واخلو د علاقې زموږ ایم فوکس پر علاقو باندې او کبیا دا سی راسي خوراکم کراختلای سي اتنم کراختلای سي او دا سی ګپ شپ سي باندار سي دا کې سي موږ واخلو سرکار له طرفه موږ سره یو هم د تاون نه دی سوی د خپل جیب خرچ له طرفه نه دی